مسولین وایي چې د کښتۍ په ډوبېدو کې 40 کسه مړه شوي او 11 یې ژغورل شوي. د څو جسدونه موندل شوي او د ځینو لا هم تری تم دي چې د موندلو هڅې یې روانې دي. د ډوبې شوې کښتۍ د ناستو کسانو څخه یوه ماشوم نجلۍ چې ژوند یې ژغورل شوی د کښتۍ د ډوبېدو کیسه داسې کوي. استاد چې راتلل دا په هره باندې وشوه چې د لونمې ته را ورسېدو چړو والله کښتۍ او هغې به شوله ګل شوه او چې چړو والو دلته په دې لوی سیند کې د سرې میاشتې او نور دولتي ارګانونو د کسانو ورخوا ځایي خلک هم د مړه شوو کسانو د جسدونو د موندلو هڅه کوي. څوک دېرش نفره دي، څوک پنځه ویشت دي، څوک د دې نمبره وایي، خو د کښتۍ کې ناست خلکو ارقام دقیق معلوم نه دی پوه شوې. او یعنی شاهدان د مخې څوک وایي چې دېرش نفره دي، بیا دوه کسانو نور وایي چې نه دی کې پنځه ویشت نفره دي، خو په دې کې چې ژوندي پیدا شوي ماشومان کسان دي چې هغه تقریبا تر پنځلس نفرو پورې دي او هغې کې دوه دانې ماشومان دي. ځایي مسؤلین وایي چې کښتۍ د جالبان د بې احتیاطۍ له امله په اوبو کې غرقه شوې ده. دوی په کښتۍ کې د ناستو کسانو شمیر له پنځه دېرشو زیات یادوي چې په خبره یې یولس تنه ژغورل شوي او لومړني روغتیایي خدمتونه ورته وړاندې شوي دي. پېښه د بې احتیاطۍ له امله رامنځته شوې ده چې هلته جالبان په خپله کښتۍ کې هغومره بار اچولی چې هغومره مناسب نه و، نو همدا لامل سره چې کښتۍ غرقه شي او پکې سپاره کسان تلف شي. وخت نا وخت پکې داسې پېښې کېږي او امکانات دي. اسلامي عمارت ولایتي اداره هڅه کوي تر څو پورې دوی ته د لالپورې په مسیر کې چې کوم سړک ده د هغه له دوی سره وصل کړي. ځایي خلک دغه پېښه زړه بوږنوونکي بولي او له حکومته غواړي چې پر سیند له خطره ډک دغه ډول تګ راتګ څخه دې دوی خلاص کړي. د دوی پر وینا چې د سیند پورې غاړې بېلې سیمه کې سلګونه کورنۍ ژوند کوي چې دې لورې ته روغتیایي خدمتونو او د خپلو خپلوانو کره پر همدې سیند تګ راتګ کوي. دا لس ځلې دا واقعه وشوه، د څو ځلې واقعه وشوه. دغه حکومت د زموږ دا هیله کېږي چې د غر غاړه کې یو سړک تېر کړي. پول نشته، پول خو موږ لالپورې لرو او په ګوشته کې لرو. ګوشتې ته دا خلک رسېدګي پول نشته، هلته هم غر دی او دلته چې کوم غر دی دلته سړک تېرېږي. بل دلته ځي خلک مکتبونو کې دی پلم دی دی پلم دی مکتبونو له ځي راځي. کلینیکونه نشته، بېچارګانې ښځې راځي، ماشومان یې دلته راځي، مریضان یې ډاکټران ته راوړي. په دې خاطر موږ کښتۍ شي مثال د لسو کسانو تعداد لري، دوی پکې شلم ځایږي، دېرش هم ځایږي، ځکه مشکلات زیات دلته امتحانونه شروع دي، شاګردان ځي، استادان اوړي راوړي. حکومتي مسؤلین بیا په دغه پېښه خواشیني څرګندوي او په راتلونکي کې دغې سیمې ته د لالپورې ولسوالۍ له لارې د سړک د جوړېدو ډاډ ورکوي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.